د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د سیرت پاک په سلسله کې مو د اغیدا هجرت خبره شروع کړې وه. چې نبی علیہ السلام سره د حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ د مکې مکرمې نه وتل، یو سره د خدمت لپاره د حضرت ابوبکر صدیق غلام عامر ابن فهیرا رضی اللہ عنہ، او دویم وسر د لار خودون کے رهبرو داغنم عبداللہ ابن اریقت، او دا لار خودون کے رهبر لا دغه وخت کی مسلمان امنو کافر دا دغه سلورو کسانو قافله د مدینه منورې په طرف روانه شوا. او تیر جمعه می در طویلو چې پلاره کې د یو غټ دشمن نا جنوں میں سراقہ ابن مالک و اللہ محفوظ کو دا مدینہ منورے علاقے تنزدیشو او دا مکہ مکرمین دمرا اللہ لرے اوستل چی دا مکہ دا خلق رسی و تنور نشوکے دے. نو پلا ربان نبی علیہ السلام حضرت ابو بکر صدیق دو فرمائل چی تا دے اوزے پکار دے چی منتلقن دے خوراک پا بایوالو دکڑیر بی مزل دے لگ مزلم نرے سو شواروزا یو شان پر لپسی روان دی پا دش بیابان کی دا پاسا پی چترے نشتا سوری پی نشتا لار کی اوب نشتا لار کی بازار نشتا چی اغین خوراک سکاک والی او دغا علاقہ تاسو ندلی دلی مالی دلی دا انتہائی گرم علاقہ دا برننور او لاندې نکانی دی او غټ غټې تیګی دی چته په میلونو بم سورې صحیح نه کې سورې نشته واړه واړه د کیکر بوټی دی بوټی بوټی او د ازغو د زوزان دی دا بوټی دی د زوز اونې لاندې خو سورې نی او د کیکر بوټی چې وي هغې کې خو پاڼې امنې کوي ډېرې نری وي اکثر غورځېدلې وي نو د کیکر بوټی کې سورې د کم ځای نه وي او دا تیگی او دا لوی کانی لانده که معمولی غنده سوری وینو دا کانی تاو دومری چی اغیه که گزاره کرانه دا زی او دل پا عرفات میدان که مرگرو سر تلیو ما دا عرفه در وزی نبغیر پا بل ارواز مرگرو وی چی داسی پا رشنین و لارشو دا عرفات دا میدانو بود میره رخ نو چی ال تمام لارو نو دا عرفات پا میدان کی دا اوخان دی اوخانو والا ساتلی ویو اغی خم دی دار خشتکڑی سیرے پی چولی برے پی دا پاس لکہ دی ٹانگے یو ٹاپم تڑی دی دا پارا چی خلق پی سوارشی او دا سی لک پیو گر دی ناغی دی پیسے لی لکہ اسم پا دی میلو کی خلق لال چی سوک پاسو نو سور دی کئی پیسے ور کئی سوک پا اوخان اسور لکئی سوک پاتی سور لکئی پیسے ور کئی نو اغید اوخان زی پا زیر عربو ساتلی وی و غیر خشتکڑی ڈولی کڑی وی دا پاس پی سوری او دا خلق پی گردی سوک زال تصویرون مباسی پا غوخ دا پاسا پینزری آلالی لسری آلالی دا سی گردی ما غا مرگرو توی میں دماغو یو خواہش دی جی پا دی اوخ لک سور شما زکر میں نبی علیہ السلام پی سفر کڑی دی نو میں دے پہ دے سنت و پا خیال سور لکو اگر چی اگر جدا سور لی ودا جدا دا خود یو شکل یو نقشہ کو بجوڑا کو کنا اگر اوخ تا چی ختم یو کیمرے والا میں دے کہ پوٹو اوخ کل گناہ دا مالا پوٹو بنو باسے اب پوٹوان والا دان لے پیسے گوارے میں پوٹو بنو باسے پوٹو اوخ کل گناہ دا و بیاد عرفات پا دے میدان کے قطن دا پوٹو اجازت دل اندر کم نا پیسے در کم نا باو باسے تو لیر خدا اگر اوخ سم لو دیر علا کتے پیچولے و دیر مقالیت پی دا پاسا پروتے دیر قشت پوست جوڑ کریو او دا سی او ڈبگی و تزولندو یو خو بلخوا پا اگر ڈبگی بخل پک پکے خو دو خوچا تھی کنا نوارو بخات سم بیلا جی سمیلا و ماتے پی ڈبگی پکے دوارو ختم پکے ناستم یا سی بچے پاساو یا کنا میں خدا دا سا پلان جوڑے دا کلب مخ کی تو کلب رستو تو درنچا قیوانے پاسید شے یارا میں کار خودے اوکا خو خدای دے پکی اس خیر کی برا را باندی دا پاسا دا چترے سورے دے ٹاپو لاندے پستک دے دا
د خپل د اخودو زم پکشتا واغه سړی ته ما په دې ټول عرفات کې ګرځل نو ما ته عربي چې بیا خبرې پیسې راکې مې چې تاسو غواړئ دلته لدر کومه او په دې میدان کې مې ګرځاو مې زمانه د سیل نه دی بس دا یو سنت نقشه جوړول غواړم په دې علاقه کې مې وګورم ډیر ښه دا چې روانې کلمه غره پړې نیولې دی او په دې کې راکې مې ګرځي په دې میدان کې تاسو یقین وکړئ لکه ساتې وګرځو نو مخره کې مې واپس وی ولې ستړي بیا غره بیا ته وځه ما وی یو نو چې هغه اوخې بیا کې نه وځه د پاسه دم مال جلاله بی اختیار میدان داسې اوخ دی چې د پاسه په ګدې پرتې دی او دې خوکلمه زما دا وجود یې اوداړه دا املا او دا شاته وجود مې خوګېده او مې نبی علیه السلام مبارک سره کم 1500 کاله 1500 میله په دې مزل کړی دی او د پاسه په اوخ داسې راحت نو لکه دا چې د پاسه په ګدې پرته ده او په دې اوخ د پاسه سورې دی ټاپ مې د پاسه دی په مانورم نه لګي او د نبی علیه السلام په غروب ټاپ هم د پاسه دی او دا د عرفات اوار میدان دی او هغه د مکې نه مدینې پر ټول کاڼي دي او شاڼي دي ښکته او پورته یو څومره تکلیف به نبی کریم صلی الله علیه وسلم او د هغه ملګري په دې سفر کې برداشت کړي اسانه خبره ده مونږ ته خو هسې بس یو قصه ده چې بس په اوښې سورلې وکړو مدینې ته لاړ نور په دې به هم سوچ نه دی کړی چې د اوښ سورلې اسانه سورلې ده او که ګرانه او په هغه اوښ د پاسه سورې و په سورې پې نو او چې په کومه اوښ د پاسه ملا ناستو چې هغې باندې نه ګدی و نه پسه پوس شی شته نه په لاره اوبه شته او نه بازار شته او نه د خوراک سکاک انتظام شته ډېر سخت سفر دی د هجرت ځکه خو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه حضرت ابوبکر صدیق ته یو ځل وی وی ابوبکر را دی او سودا کو صحابه او سوداګانې خو به د نیکو وی وی عمر څه سودا کې وی تا ته پته ده چې ما په اسلام کې ډېرې قربانۍ ورکړې دي وی او عمر بالکل او ما ډېر کلک لک جهادونه کړي دي وی بالکل دا دې منم او ما د مکې د خلکو په میاس کې د کلمې اعلان کړی دی وی دا دې منم او دا در ته پته ده چې زما د نبی علیه السلام سره څومره مینه ده او څومره محبت دی وی دا دې منم وی دا ارسه در کوم یو نیکی دنه غواړم زما دا ټولې نیکې در بخم یو نیکی دنه غواړم حضرت ابوبکر وی یو نیکی حسن یو نیکی وی یو وی وایا سودا کو وی ستا د نبی علیه السلام د هجرت د سفر نیکی دنه غواړم غار ثور کې چې د حضور پاک سره کوم درې شپې کړې دي هغه هغه اده نه غواړم هغه نیکی هغه دې کرا کا باقی د ژوندګې د خپل جون ټول نه کې در بخم حضرت ابوبکر وی عمر دا سودا لري راغره دا قسمت ما ته الله را نصیب کړې ده ځکه هو نبی علیہ السلام فرمایي وی دا ټول خلق چې په ما احسانات او ما ارجع له خپل احسان بدل ور کړی دي مما دا چه احسان نشتا یو دا ابو بکر احسان زما په غاړه پروت دی دا غدا نیکی او د احسان بدل باغل الله د قیامت پر ورځ ورکړي دا مارونو سخت سفر او نو نبی علیہ السلام مبارک حضرت ابو بکر ته فرمایي وی چې ته بازار دکان معلومات چا نه واخلا لک سودا ته والو ډیر ډیر سفر دی وګت وګي میو تګي میو دا پوسیو کچا وته وی دا مخامه کور کې دی دا خیمه دا دی او سخی خدیری ام معبد مشوره خدوا لکه حاتم دی چې په صحا کې مشورو ام معبد خزدا او ډیره زیاته مشوره سخی خزدا اغه له ورشه ابدر ته مفت بغیر د څه پیسو نه صدر کی اګه په بیا ته اخله نو بلا غړي دی وسره چیلې دی وسره په پیسو بم در باندې در خرج کی ډیره خدا نبی رسول سلام سره دا قافلې د ام معبد کور تا ور خیمو تا ور نه نو ورغه به مون خوراغلی او تا نه څه شی اغشتل غواړو ډوډۍ را باندې خرڅه غو خرا باندې خرڅه بل سید را باندې خرڅه نو مونږ لرا کج په بای نه نواد ام معبد و ته وې چې په بای نه خرڅو خیراتی دل در قوم ولک صبر وکې انتظار وکې ولی وی خاون می ګړې چیلې سرت لیستی دي نو چې هغه ګړې چیلې د سرت نه واپس راولي نو چې تاسو څنګه خوخه یغه سی وکړو کوي ګړه بدر تعالی کم چیلې بدر لال کم پی بدر باندې اوس کم دی وینا مون خو ساری ګنا وینا ای ساری کې بخا مخا دا زما خیمه دی خپې اطمینان سملې ودشه دمشه او خاون میرا روان دی وسن قریب بغیر چې لرا ولې چې استاد وسې په خې در سره کو در کوم در وی په دې کوټ کې یو وړا غوند چې لې تړلې و او چا بیمار د بیمار ساروی دا نه خې چې شخن نه و
او چه کم ساروی روغی نو اغشفن وی او دا شکل نم پتا لگی. حضور پاک وطاو فرمائل وی دا خواک گوٹ کسی چیلے تلن دار علول شکل اگه خذی پی گمانو که جدا جوڑ پسی نپویگی دا چیلو پا خیسو که پی سو دا دوی تجربه نشتا دوی نپویگی وطاوی چی دا چیلے خو بیمارا دا دا گوری دا تا پتی پا دا اوچم دا اوچا چیلے که پیدا کم دینه او که دا جوڑا بی پسی حد بانده نو بیا با دا گلو چیلو سر سر اللہ تلیوا نو جوڑا هم ندا بیمارا دا نو لگ صبر اوکی زمان چیلے را دی. حضور پاک وطاو فرمائل وی که استا اجازتی من بیولشو حقی و پوری و خندل چی دا غریبانا ندی خبر دا چیلو نا وی گوری ما دا تاوی چی نا جوڑا دا که دا جوڑا بی چیلو سر بطلی اوچی دا اوچی چیلے که پیدا کم دینا را دی وی که تی اجازت را که نا من بیولشو استا اجازتی وی خد اجازت دی. نبی علیہ السلام مبارک یو لو خلاغی پکور که پروتو غٹ بالتے غیر آواغشت اگا بالتی که وی دمرا پیرات دل چه نها لس کسا پی مڑی دل نها لس کسا اس گلاس گلاس پینا چه خوگی پی مڑی دل اگا بالتی دے گو تکڑا خدا و پوری خان دی او چه نبی علیہ السلام مبارک دا اخپل برکتی لا سنا دا چیلے پا غلاز باندی وحل نو فورا چیلے خپی غلا اکنے او غلان دی دا پیو نا ڈکا شوا او شوان دیم شورو جوڑا شو یوازی دانا چی پی پکرال با قیده شوان دی شورو کم صحت دی تک شو او غلان دا پیو نا ڈکا شو پی غلا اکنے او نبی علیہ السلام پی مبارک لاس راک کل او دا اغلوخ مکمل دی دا پیو ڈک کم چی دا پیو ڈک کر روم بے حضور پاکو دا سم ندے کنم دا پیغمبر علیہ السلام قی مجیبہ دے حیرسناک ندے رومبے پہ امی معبد لوکی رومبے توسکا پاگی اوستے دا غی نفس جے نور سمر مرگری و حضرت ابو بکر عامر ابن فہیرہ عبداللہ ابن ریقت یا پکور کی سوکو پاگی اوستے او پاکی رکی نبی علیہ السلام پخپلہ پہ اوستے او دوبارے تے غلوخ بیا والا دکوا گشتا او پیغمبر علیہ السلام تروان شو دا یو معجزہ شو دا نبی علیہ السلام یعنی پا اوچا چیلے کے پیدا کم دینا رازی او بیا بیمارا چیلے او بیا چیلے کو بیرم سر بئی نو چیلے تم را پینکی دا سم را چیدی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واغشتا او جدید او امی معبد پورتا و رسیدل نو پا مکہ کی او پیرے دے اگا چگے وئی پا مکہ مکرمہ کے خلق اگر پیری حیران بل چی خدایا سوک اینو نو آوازو نو اورو اگا پیری او سو شیرو نو وئی اگا شیرو نو دا اگا پیری در تو وئی جزا اللہ رب الناس خیر جزائی جزا اللہ رب الناس خیر جزائی رفیقین حلا خیمت ام بعبدی وی خدای پاک دے اگا اللہ چی در دے طول انسانیت رب دے اگا اللہ پاک دے بہترین جزا ورکی اگا اللہ دے بہترین ثواب ورکی چالا رفیقین اگا دو دوستانو لے خدای دے اگا دو دوستانو لے روی بدل اور ریر روی ثواب ورکی کم دو دوستان حلا خیمت ام معبدی چی دا ام معبد خیموتا اور سیدن دا آواز کئی دا مکی خلقو با مندے والے آواز دا کم دینا دے چا آواز تولے مکی اورے دا لیکن سلے نخ کارت چا آواز سوک کئی سوک دا سے ور پسے مندے وئی سوک دا سے مندے وئی سوک دا سے مندے وئی دا سلی پتہ دے لگی چی سوک آواز کئی تو شیرون وئی لگی آرے او دا مکی خلقو تے دا خبر اخکار اکلا چی نبی علیہ السلام ستاسو دا گریف نو دو میں معبد کری در زید لے اس کا دا مکی خلق ورپسی پا اسونو مزغلی نو پیغمبر علیہ السلام نشرارو دے دا سے زید در زید لے دے نو پیرے چگی وئی جز اللہ رب الناس خیر جزائی رفیقین حلا خیمت ام معبدی وما نزلاها بالہدا فاحتدت بہی وی دا دوارا دا غید ام معبد کلی تا اور سید لے التا میل مانشو نو چی میل مانشو نو فہدتت بہی ام معبد دا پیغمبر علیہ السلام پلاس بیعتو کی ایمان امرو رو اگر خد چی دا پیغمبر علیہ السلام دا عظیم موجزو لی دا نو اگر خد تا پتاو لگی دا نبی علیہ السلام بولا فورا دعوت ورکر ویتا سوکے ویتا دا اللہ رسول ایمان او دا مکی نر روان شو دا مکی خلق دا خپل وطن نر روی استم مدینی تا روان ایمان دا زمان موجزش و زمان دا پیغمبر دلیل دے خذ فورا دا حضور پاک سرا
بیعت کو مسلمان شوا. خو یاد ساتے رونو بی بی عائشہ فرمائی وی دخل بیعت جو دخلے باو نامم چلا سی ادو داسی مجازی خبر اکو پا خلے باو وی چرتا دا نبی علیہ السلام مبارک لاس پردے خزی سردر جنگی دلی ما مست یده ید امرأت قطو اذا پیغمبر علیہ السلام لاس چتا دا پردے خزی لاس سرن دیوزے شوی پا خلے باو سر خزو بیعت داو نو ام معبد بیعت و سروکو خدا پاک مسلمان اکلا نو پیری دا ام معبد دا ایمان اعلان پا مکہ کیو کو هما نزلاها دا دوال مرگری دا ام معبد دا خیمو کیو دا کلی تا ملمانشو ورکسشو بالخدا پڑی روی هدایت دان سر هدایت یولو فاحتدت بیهی اغی پیمان رولو فقد فاز من امسا رفیق محمدی ویچے سوک دا پیغمبر علیہ السلام دوستانہ کی داخل شو در ایر کامیاب دے بیا سوئی سلو اختکم عن شاتها و انائها ویکے یقینم نکی گی دا داغ خور نا تپوسو کے دا امی معبدنا ام داغ چیلے تپوسو کے ام داغ لوتی تپوسو کے خیر دکم یقین نکی گی معلومات دے والے دا امی معبد داغ خور نا تپوسو کے دا امی معبدنا چی چیلے سشو لوخی سشو سلو اختكم عن شاتها و انائها فانكم ان تسالوا الشات تشهدي وی کدا چیلے نم تپوسو کنو چیلے بام گوی ور کی چودا دا اخر زمانے پیغمبرو چیلے کی خدای پی پیدا کر اشیر کم پی پا کی خدای پیدا کر پا غا چیلے کی نبی علیہ او خدا مسلمان شو حضور پاک چیزا ام معبد دا کلی نووت او روان شو نو خاون دیر آگے خاون تا بے ابو معبد وی خذ و تالوی اے خذ یو سالیو دیر برکتی انسانو دیر برکتی لازم او دا چلو شو اگا چلے تاو گورا روغا شوا وی دا بلتی پیدا سری خذ وی دا چل دا تاویب کنا دا چلے دی او دوم را بیتی من سکلیم دی لوخیم ڈک دی وی دا سالی سنگو امی معبد و تا دا اگر طول سپتو که دا سی وجودو دا سی سترگیوی دا سی مخو دا سی دا سی خبری کولی اے خذی وی دا خو اغالک معلومی گی چی اگر مکی والا ری او پا مکہ کی دا ایمان دعوی کلی دا او بیا دا قوم دا وجن مکی نرو تی دی و چی تا پا سفر روان دی دا خو اگر معلومی گی وی سری ام اقا برکتی انسان دی نسمو دا پس دا امو معبدم لار مدینی منوری تا او دا نبی علیہ السلام پلاسی بیعتو که خدای غم مسلمان پلا رتل المدینی منوری تا ور نزدیشو که نزدیشو دا مشقت او دا تکلیف سفر دی نو ال تا یو بل مضبوط پالوان سر کدا غزمانی یو لوی بدماشو غسر ملاقاتو شو سراقه ابن مالک بریده اسلامی سر ملاقاتش او یا کسان و لخکر و سر دیده او یا کسان او دور و سر و نیزو سر و لرده او پدی سوچ دی لکه دا مکی خلق خود پیغمبر علیه السلام پسر که دا او یا او خان و نام استیو یوازی دا نبی علیه السلام نه دا حضرت ابو بکر پسر که مستیو دا سلو خان چه که پیغمبر علیه السلام چا مرد عیاذن بالله یا جمدی را و سلو خان بورکو او کابو بکر ام چادا غسیو کنو سلو خان بورکو نو سلو خان خو پاک زمانه که داسی ولی کسر لاره موٹر چی نو اغی و تام پا تاک که ولارو چی منگل پا گتو راشی چی وی نیسو او نیغی مکیتا و رسو یا جمدی و یا مار او دینا مو گتو نو دا بدماشان خو خلق دانو می خوری خلقی پیجر او پا دی تجارتی سفرونو که ملاقاتو نمو سر شوی نو حضرت ابو بکر صدیق صحیح کوئی پیجر دا اللہ رسولہ ویدا خسراقہ بریدہ معلومی او یا کسان دی و سرو دل مسلح دی بیاوت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اے ابو بکر لا تحزن میرے گا ان اللہ معنا اللہ مقصر دے ما ظنو کبی اسنین اللہ صالح ہما ابو بکر دا اغی دو متعلق دے سخی آلے چی درے مصر رب العالمین دے اس فکر چی ونگی او ماتا کو دا تیرہ جمعہ ویلیو چی نبی ابو بکر صدیق پزان نا یارے دا دا اغا فکر مندی پا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم چی نبی علیہ السلام مبارک لسو تکلیف ورنکی پا اغا پا
فکر مند چسنگ یو بلتا مخامخ شو نو نبی علیہ السلام تے فوراً تا پوسو کو رومبی شو پی نبی علیہ السلام بے لکا سوکے حالانکہ پا دمرا لوی بدماش آواز کو لم گلے سوکے اگر سر تورا دا نیزا دا و سرا ابریت تاوی تمانا پی جن زبورے دیں بورے دا اسی جوش کے دا بدماش آواز کے روب قائم ای روب بورے دیں وہ جدا آواز ہے کہ آغا مطلب خدا جی نبی علیہ السلام بہو یری گی او پاسانا بسار اندر شی ویزا بورے دے حضور پاک ذر حضرت ابو بکر تا مخوروانا ابو بکر برد اللہ عنا عدونا دشمن مخد یخ کا خان بورے دا برد پا ربے کی دا دی اصل مادہ برد دی برد او برد پا ربے کی یخنیتا وی نو پیغمبر علیہ السلام دا غد نمنا نیک فالی واغشتا وی خدای مو دشمن یخ کا سور شو حضرت ابو بکر ویدہ حیرانیم اپی رو بچائی او پیغمبر علیہ السلام باندے مسکراہت او مسکارا دی او دا اگر رو بالکل پی نپری جو بلکہ نیک فالی نیسی ویدہ کم قبیلے سر تعلق دے ویدہ اسلم خاندان سر میں تعلق دے جوش کے لگیا دے دا اسلم من اسلم دا اسلم قبیلے سر میں تعلق دے نبی علیہ السلام بیا حضرت ابو بکر تا مخروانو اسلم دا سلامتیانو تیرے اصل مادے سلامتیانا حضرت ابو بکر تا فرمائی ابو بکر وصلنا بسلاما فسلامتیانا رسیدو خان بے تکلیف خدای رو رسول بیا دیتا پوس کبھی پا اسلم کی رقم خاص قوم سر تعلق تے بی بنو سام قبیلے سرا نو سام پاربے کی اسے توائی نبی علیہ السلام دا نم نیک فالی واغشتا قدر اللہ لنا سہم خیر وی ابو بکر مونگ لخدای دا خیر عیسیٰ مقرر کرے دا نیک فالی نیسی بس فوراً بریدت تپوس کئی وی تسو کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انا محمد محمد بن عبداللہ انا عبداللہ و رسولو دا خدای بندہ و دا خدای رسولی نم محمد دے اور دا پلاگ نم عبداللہ دے او چی دا ٹکے اوے نو بورے دا فوراً خپل نیزا زمکی لرو برو او بل ٹکے او نوے ام دا خلین روم بے خبر چیو دی دو دی وی ان وجہ کلیسا بی وجہ کذاب وی ستا مخد دروغ جن سڑی مخ نرے ستا مخد رشتونی سڑی مخ نرے زخور آگر ان کتاب ہو نہیں سم دا مرگری بدی ہو نہیں سم دعا سب او خان دی پتا سو دوارو کی یہ تا تا میں قتل نو ترشتون اخکاری در اخجن اخکاری زستا مرگری کے دل غوانو فورا نبی علیہ السلام و تکلیم شہادت پیش کو او برے دخل مسلمان کیا تو چی مسلمان شو نو نبی علیہ السلام تو جدا اللہ رسولہ تا تا پتر چی زمان دا مدینی خلق ستا مرگری پگشتا خود دشمنان دیم دیر دی دیا ریگم پتا چی سوک نقصان دتا ہونا رسائی نو تدا سیو کچی دا ما پا امان کی مدینے تدا خیر شا لکو سم دے قبائلو تا سوک لار شدی یو ملک پا امان کی ورنن ہو دی بس بیاو تا سوک لگ نکے دا ما پا امان کی دان دا خیر کا زبا امن در کو تا تا بسوکم نقصان نرسائی حضور پاکوی دے رکھا نو یو روایت کی راضی چی خپل پٹکی راوالشتا او بلکی راضی چی نبی علیہ السلام خپل پٹکی مبارک ورکا او بریدا اغا پٹکی پا خپل نیزا کیونی وہ او دا نبی علیہ السلام دا اوخی پڑی ونی وہ او لکہ دا غلام و دا خادم پشان مخ کے روان دے او اعلان کہ جی اے خلقو محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دا بریدہ پا امان کی مدینی تزیگوری پام کوئے کہ چاکی زوری دا مخ کی دیش اغا اویا کسان و قافلہ دا پیغمبر علیہ السلام دا دشمنے پا خیال دا غلی وہ اگر رب العالمین دا نبی علیہ السلام خدمتگار و حفاظت کا ان کیوں کر دو اگر خدا سوکی داران اگر دا پیغمبر علیہ السلام لخ کر شو دا مدینی خلق تا خفتہ لگے دلے وچی نبی علیہ السلام راو تیرے او لیٹ شو دریش بی خوی پغار سور کی تیرے کلے نو لیٹ شو نو دا غریبانان بسار رو تل نو دا لسو یوو لسو بجو پوری با پلارو کی ناس تو نو چرا با نگی نو غرما بشنو واپس پلارا دا غروز دا دا ربیع الاول اتمر وزد و دا گر وزد یو یهودی چه دخبل قلات برا خطلیم دا قافله سیکلا نا اغا پو چه تواز چه غکلی یا بنی قیل هادا جد کم
دا بني دا مدینه دا انصار و مخ کنم بني قیلہ و ابن قیلہ بے وطبے اے دا مدینه دا یسرب خواه خلقو اغتستاسو بخت راویخ شو استاسو اغا نیکمخ شخصیت مدینه تراؤ رسید بل خلقو تورو تا گوتے کلدے او غارو کیوا چولے او پا مند مند لارو کی استقبال ترائے نبی علیہ السلام مبارک دا مدینه چکم بالائی علاقہ وا چی قبا وطبے اغیتا ورسید او التا بنو عمرو بن عوف دا یو قبیلہ وا پا قبا کی پا عوالیو کی داغی وقت دا اغیت چکم مشرو نو اغا مشرے کلثوم ابن حدم رضی اللہ تعالی عنہ اغا مسلمان شویو اغا پیغمبر علیہ السلام تا دعوت ورکو درخواستیو کو چی سیب تا زمان بیل مشر نبی علیہ السلام بیلی رکھا نو پیغمبر علیہ السلام داغی کلثوم ابن حدم مل مشر لکھ ساتھ پس حضرت علی برا ورسید دکا علی رضی اللہ عنہ آغا امانتون چی نبی علیہ السلام و تبریج و خلق و لورک او بیارا روان شو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ و مخ کی رسید دلیو اغم دی قبا تر آگے نو پا قبا کی لنبے کار چی نبی علیہ السلام اوکا اغیر جمعات جوڑو دے لانو کا اغا صحابی تے بھی مال لگ زی مار برابر کے چلا اللہ یا کور جوڑ پیو جمعات پکے جوڑ حضرت کلثوم ابن حدم رضی اللہ عنہ والا زی ورکا او پاگے کی پیغمبر علیہ السلام دا جمعات بنیاد کے خوا لنبے خختا پیغمبر علیہ السلام پخپلا کے خوا قدرے دا قبلے تے مخ کرے او دا خخت مخم قبلے تا کر او لنبے خختے کے خوا او بیا با حضرت ابو بکر حضرت عمر او نور صحابہ خخت را چلو لے او دیوال وال شروع شو او تاسو یقینو کے کہ پیغمبر علیہ السلام دا جمعات پا جوڑو لے کہ پخپلا مدد کرے پخپلا لگیا صحابہ او بتے خخت واغش تا تیگہ بیتے واغش تا ویسیت تا تکلیف مکہ و من بکہ نبی علیہ السلام وہ فرمائے نا تاسو مانا مضبوطم نئے او استاسو ثواب زمانا زیاد وخم نئے دا خدمت او دا کار بزرکو نلنبی جمعہ مسجد التقوی دا پریزگارے جنبی جمعہ دا پا قبا کے دا حضور پاک مبارک پلاس داغی بنیاد کی خوب دشو ادھے پا حقی او آیاتم نازل دے لمن لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم احق ان تقوم فيه رجال يحبون ان يتطهروا والله يحب المطهرين دا آیات اوسم دا جمعات پا دروازہ باندې برل کړي شي چلے ور شي دا آیات پر کړي شي کدا الله پرهیزګار ہے کدا اغي فيه رجال يحبون ان يتطهروا پاکوالے خوخت دے نبی علیہ السلام دا دے خلق انبیاء تا پوسو کو ویستاسو دا پاکے اللہ صفتو کو تاسو سک عمل کوئے ویستیب مونچے او دس مات کنو لاول پلوٹا کانی زان پاک کو او دا غیر نفت بیا پاو بو زان پاک کو زان صفا و سترہ ساتو ویخان استاسو دا پاکے اللہ صفت کردے دا پاکی چی دے دا لے رحم شے دے نبی علیہ السلام وی اتطہور شطر الایمان وی پاکی دے ایمان سرہ مسلمان بزان پاک او صفا ساتھ کی ادی وجنا د جمعه پر از باندې غسل او لمبل لمبل مسنون دي سنت دي کې لاپا کې وجود دي پاکي یا پلوه بیا د سې کې سړی مبتلا شي دا لمبل په ولې واجب کړی دي چې دا وجود صفا شي دا وجود پاک شي او دا په اودس کې د هر مانځل مخ کې پینځه کرتا او دس کول چې سړی بیا د سې دا ولې چې وجود صفا او پاکي نبی رسول سلام فرمایي کنا به خیر جامع استاسو زری وشلې دلیری وي او چې پاکي صفا جامع چي جو صحابی او زل سر ببرو نبی علیہ السلام ورطا غصہ شو وی تا سر گومن دشتا چی دا سر پیزان دا گومن سکے او ایک اخبال خوشبوئی دا سر نی نو خدو سر اب پاگا زمانے کی خوشبوئی وی اسم خدو سر اخبال مخصوصی خوشبوئی وی نو ایک اخبال خوشبوئی دا سر نی دا خدن خوشبوئی وارا پزان پورے کا او اخبال تیل دا سر نی دا اخبال خدن تیل وارا او پاگی با نزان وارا کا نو صفائی دا زمان دا اسلام بنیادی شیرے کولے خوراک با پاک خورے گندہ بنا خورے بردار خوراک خو گندے او با پاک اس کے گندہ او با منس کے وجود با صفا ساتے جامع با صفا ساتے نو دبی دا صفا ہے رب العالمین صفتو دے وجہ نما سواک میں سواک مگو چی وجود دے پاکی او غاخون دے پاکی او بدبوئی دے نخورے گے
اور ان بے بنیادی دا جماعت کے خواد دینا پتا ہو لگی دا چی جماعت سمرا اہم سیز دے دا خپل کور نا پیغمبر علیہ السلام لازال نا دا خپل کور بندوبست نا دیکھ رہا جماعت بندوبست مخیہ ہوگا او پا جماعت کے پخپل لگیا دا خدمت کئی ولی دکا جماعت دا اللہ دا عبادت دے دا جماعت کسی کی گئی دا خدا عبادت کی ان پا دا جماعت کسی کب عبادت پا کی گئی ما شمان دا سبقون پا کی خولی کی او طالبان پا کی دا دین پا دی کی گئی او دا قرآن در سون پا کی کی گئی دارنگی پا ہر جماعت کی دا غصے منس کی گئی اتکاب پا کی گئی ذکرون پا کی گئی دا قرآن تلاوت پا کی گئی جماعتون تا دا خدا قورون ویلی شوی چی جماعت دا دا اللہ کور دے دا اللہ کور دا اللہ دا کور بخدمت کے حضور پاک دا دے پخپل پا کی خدمت کرے او دا اللہ کور سر مین بساتے صفا بے ساتے صفا تر دے حضر قول نبی علیہ السلام فرمائی وی کچا پخپل کور کے دننا یو چر بوترا جوڑا کری جی پاگی کی منس گئی وی داغی دا صفے خیال دے بساتے اموی صفا ساتے انہوں بے جماعت جو رکھا سور اللہ سورہ دے یا سلیل شروع دے پیغمبر علیہ السلام مبارک پر دقا قبا کے دیرے کرے خود اے دیر میرا بانا بادشاہ دے رہا چی ال تلار نو دا سلی پلکی خدا را دی چی بیت اللہ را نم پادشو عمر پادشو نو رب العالمین مسجد قبا لیو فضیلت ورکا نبی علیہ السلام کو فرمائل وی چی کم سلی پا مسجد قبا کی دو رکات منزو کی دا دی دو رکاتو پا بدل کی با خود اے دل دا عمر سواب ہوئے عمرہ سونا گران کار دے سان کار ہونا دے او پیغمبر علیہ السلام بڑے مسجد قبا تا ہر خالی تا تقریبا کلا با پیادہ تا او کلا با پسور لے تا دا مدینی منورے تقریبا سدری دری نم کلومیٹر آل فاصلہ تا او سب جہا جار یا عمرے والا کلم لارشی مدینی منورے تا نو مسجد قبا تا جی خام خازی خزیم جو سلیم جی زکا دا پیغمبر علیہ السلام دا غا دو رکاتو نفلو اغپنیت دی چی پکی دو رکاتا نفلو کو چی منتا ثواب ملوشی سو پکے دیر جات نفلو نہ گئی سلور رکاتا شل رکاتا لس رکاتا شپارس رکاتا دا صح حلق پکے انخطی او پکے منزو نہ گئی او دیر وی رشی ورباد دے پا مسجد قبا خلیر تاسو منگم بود مسجد قبا نا جی واپس راجی دا جمعی پر رد روات نو پلار کی او محلہ دا بنو سالم پا آغی محلہ کی پیغمبر علیہ السلام دا جمعی منزو دارم بے جمعہ دا ندین مخی دا جمعی من نبی علیہ السلام پر ازو خو لا مقاوتا نوا دا جمعی دا مانده دا کی دو چه کم شرطو ندی ابرابر دا غلطو دا جمعی دا شرط برابر شو دا که جمعی دا پاری او شرط داری چه خار بای یا غٹ کلی بای دار حرب بنی ریس دار اسلام بای دارم بے دا جمعی من دی علتو اس پا اغده بانده یو جمعہ جور شوی دی مسجد جمعہ وطو او چې دا هغه نه کله را روان شو سیب زبردست استقبال شو د نبی علیه السلام بنو نجار دا په مدینه منوره کې یو قبیله وه چې دا د پیغمبر علیه السلام ماماخیل د پیغمبر علیه السلام خپل ماماخیل نو د نبی علیه السلام د نیکه د عبدالمطلب مور د هغې نوم سلما وه د هاشم ښځه د مدینه منوره وه نو د نبی علیه السلام نیکه نه هم ورته ویلی شي ماماخیل هم ورته ویلی شي د نیکه مور یې د دغه ځای وه د بنو نجار نو هغې پسې سوال جواب وکړ چې راشئ نو هغې فورا راغلې او تورې غاړو ته واچولې ځکه د دشمن یاره خو وه څوک د پیغمبر علیه السلام یو طرف ته څوک بل طرف ته او په خپله اوښه مبارکه باندې سور شو او مدینې شریفې ته را روان شو او صیبه په لاره ماشومان ورته ولاړ دي ښځې ولاړې دي په دې دیوالونو ناستی دی پا کوٹو ناستی دی پا لارو کی ناستی دی او خد تنبلو نوی او ما شمان ام دا خوش علی دا تنبلو نوی او لگیا دی شیرو نوی ولع البدر علینا من سنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا لله دا دا سوار لسم اس بومی وی پا مگرو فتلا دا دقی قبا دا درو دا طرف او چې تر سو په مونږ کې ساوی نو د خدای شکریه په مونږ لازم ده. حضرت انس رضی الله عنه فرمایي په ترمذی شریف کې حدیث دی وایي چې په کوم ورځ نبی علیه السلام مدینه منوره ته راغی وایي هر شی روښانه روښانه ځکه خوی د سوار لسم سپوږمۍ راوختله او په کوم ورځ چې نبی علیه السلام وفات شو وایي لا مونږ د هغه په دفن کې مصروف و او د هغه د قبر د خاورو نه ملاس دو سندلې چې هر شی بیا راته تورو تورو تیاره تیاره ښکارېده
اغا نورانیت بیانو کم نورانیت کی دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جن مبارک جو دا شیرو نبی وے طلع البدر علینا من سنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ دا ایوہ المبعوث فینا جئت بالامر المطاع اے پیغمبر جی تخذے پا من کے لے گلے دا سے کار دی منگ روڑے دی چی منگ بستا پا غی کتابی داری کیوں یو قدم بمدن منگ درستو کی او دبنو نجار دا ما شمانی جی نکی را لے اغیم لگیای تنبلونا وی سندر وی نحنو جوار من بن النجار نحن جوار من بني النجار يا حبذا محمدا من جار من بني النجار جينا كيري او اي محمد صلى الله عليه وسلم سرير خ انسان و زمون دير خ گاون بشوي اغي بيدا شيرون بلا ربي غمر عليه السلام لا روان جراغ اس مدينه منوره ترانا نو ري استقبال يدا او دا ما شمان يوبل دوي دا والدي كان مازا رسول الله دا خدای پیغمبر اوالا یو بلتوی خازا رسول الله حقا دا خدای رشدون پیغمبر نبی علیہ السلام باورتا مخبروانو وی استاسو ما سلمی نشتا وی او دا اللہ رسول زمون بی سلمی نشتا وی دمام دیر زیاد خواه دا پوٹی پوٹی ما شما او دا دنانا وشی مدینی منوری تراغی چاوی دمام بمیل میں چاوی دمام بمیل میں حضور پاک فرمائیں وی زمانہ او خبری دے دعوها فانها مامورا وی زمانہ او خدا خدای را طرف نہ حکم کیگی نو چی او خد کم دے سم لا صد بلا غمیل میں او خراوانا او پیغمبر علیہ السلام دے او خد پڑے سست یو صحابی حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ دا غدا کور مخی دے او خرالا او دا زمکہ بے بیولا یو خد حالتا سم لاستا و جی سم لاستا نظر پاسی دا چی پاسی دا دا سی بیاو گردی دا چکری او نو بیارا لون پاقا زیلا او پاقا زی سم لاستا او جی سم لاستا او خانو والا پدی بیگی خبر آبر سم لاستا نو بلکل دا حضرت ابو ایوب انصاری دروازہ و تا مخام اخوا اگر آمن دکلی او دا پیغمبر علیہ السلام سامان زر پل کورتو تختا چی بل سو پی مخی نشی خوش قسمت صحابی دا کور ولی منتخب شو نبی علیہ السلام دیتا ولی اللہ دو وجید یو دا چی دا کور دا کم صحابی و دا دا پیغمبر علیہ السلام ما ماخیل و ما در تغو دا غبن و نجار و کم چی دا نبی علیہ السلام دا نکم مرد دی دا قوم نوا دیم سیرت مصطفیٰ کے مولانا ادریس کاندی حلوی رحمت اللہ علیہ دا زرقانی پا حوالی یا واقعی نقل یو بادشاہ تو بعد آغا لقبو دا یمن پا بادشاہانو کی یو بادشاہ دا تو بعد بادشاہو نیر زور اور پلا رہتے رہے دا او دی بادشاہ سرا لوی لخ کرو او سلور سوا و سرا دخبل کتاب عالمان سلور سوا عالمان دلتا ہی دمہ اکلا مجھے دمہ اکلا ناغا عالمانو خبل کتابونو قتل اغیتا اندازہ معلوم شوا نو اغی علماء خپل میانس کے سلاو کلاو بادشاہ تے درخواست ہوکا ویسے مونگ دل تپریر مونگ دے علاقہ کی پاتے کی وی ولی وی دا علاقہ مونگ تا اغا علاقہ اخکاری چی نبی آخر الزمان بدل تا حجرت کری وی تا تو تس پتاو لگے دا وی مونگ تا خپلو کتابونو نا پتا لگی او بل لکشف خاوندان مبکی مونگ تا خپلو کتابونو نا پتا لگ چی دا علاقہ دا زمکا دا محل وقودا اغا چه نبی آخر الزمان بدل تکی راضی و دمو بکی نو نبی آخر الزمان خو مشور رو کر و تا پتا وی خط تحقیقو که نبی آماتا ہوا ہے ناغی دخبلو کتابونو پورت تحقیقو کر ویسے بم دا زیدی دلتا با نبی آخر الزمان راضی نو اغی تبع بادشاہ اغی سلور و سوع علماء لألتا مکانو نجور بن گرون والا جور کر او یو مزیدار اعلا کور جور کر او اغی سلور و سوع علماء تیوی وی دا ستاسو کور ندی او دا کور دا نبی آخر الزمان دی کستاسو پا جن کی دیر آگے دا کور باوتا والا کے او یو خدیم پری خود نبی علیہ السلام پا نمی یو خدمو لکا وی دا خد با مولا ورکے او کستاسو پا جن دیر آنگے نتاسو بخپلو بچو تا دا وسیعت کبے او اغی بچو تا بوایا چی اغید اخپلو بچو تا وسیعتو کی اغید اخپلو تا کبے
نو چې دا کم ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کم خور دے دا دا اغا عالم نو سیو اتبع بادشاہ چے پریخو او دا اغا کورو چے تبع بادشاہ دا نبی علیہ السلام پنم جوڑ کرے نو گویا کہ پیغمبر علیہ السلام خپل کور ترا لے پردی تا نگران او چے کم خط مولانا کاندہلوی رحمت اللہ علیہ زرقانی پا حوالا بصیرت مصطفیٰ کی لکلے دے نو اغا خط کی دا لکلے دی پیغمبر علیہ السلام تجھے خاتم النبیین پیغمبر پتا دے زمان سلام او یو سو شیروں نے وطن لکھے یو شیر دا دے شہدت علی احمد انہو رسول شہدت علی احمد انہو رسول من اللہ بار النسمی ویدب تدی خبر گوئی ورکو نبی علیہ السلام یو نمب احمد لکھے محمد نمب احمد ابن نمب قرآن شریف کے اللہ فرمائی عیسیٰ علیہ السلام زیر ورکڑو ومبشر برسول یأتی من بعد اسمه احمد لگوئی ورکم پا دے خبرہ کہ احمد دا اللہ پیغمبر دے دا اللہ رسول دے گورا غائبانا دا مخکنے دا گوئی ورکڑا اگا اللہ دا طول مخلوق و دا روحوں نے پیدا کردے فلو مد عمری الى عمری لکنت وزیرا لہو وابن عام بے کزما عمر دے نبی آخر زمار عمر طور سیدہ نو زبر دو وزیر موزب دا ترز وے وزیر دا چا وزیر خود انسان مدد کئی کر او دا ترز وے دا ترز وے مدد کئی نو زب وزیر موزب ترز وے بے فلو مد عمری الى عمری لکنتو وزیرا لہو ابن عم وجاہدتو بسیف اعضاءہو وفرجتو عنی وفرجتو عن صدرہی کل غم او ایزا بسکم بی پتورا با داغت دشمنانو سر جنگو نکو تا تو با بادشاہ داغت دشمنانو سر پتورا جنگو نبکم او داغت سینین با ارغم لرکو دا ختم دا تو با بادشاہ ختم را روانو نصبن پیغمبر علیہ السلام تورتش نو دا حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ پکور کے دیرشو ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام تعرض کی بی سیب زمان دا گور دو چتیز دے نو تبرو خیجا من بلاد دیو حضور پاک و تو فرمالوی نا مالا ملمان را دیو خلق را دی نو برا خطل با ملمانو تم تکلیفی او تاسو دم تکلیفی جی ملمانو پا تاسو را دیو برا را خی نو تبرو خیجا من بلاد دیشو نو لی رخ نو ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ دخلی بی بی سر برا چتا و خط حضور پاک لان دیشو و چشپا شوا ابو ایوب انصاری خ وی خزی سا غلطی بکلا وی او بلکل غلطی خون کرده دا چی من بری او حضور پاک لانده زمان دا خپو لانده بی او خودا خواتا بیا نبی دا وی دا سی باوکو چی ورکوز بچو چی سیب دا گرانا دا من ساتا با زمان دا خپو لانده دا خون غرکی وی نوز خونو ورکوزی گو دا خوبا باوزی شپنا سار باوتا بو نو طول شپی دیوال پوری غریبانانو تیره گو لگا دیوال ترنی دیکھو زکنیم دیکھو ہم لرس دیکھو تولش پا دیوال سرتی رہا اوی لاجی با داوا چی مونگ یو در اوبوٹی موارا نو اوڑے دا نو مونگوی چی دا اوبخو پا نبیر اسلام چی تورو نسازی نو مونگ سر یو غر سادرو وی اغا سادر مزر پا غوبو کی که خوچی دا اوبزان ترا کاگی او پیغمبر علیہ السلام مورو نسازی گی وی سادرم لون شو شپم یا خلا بل سشتم نجی دا نسو نو پا یخ یخنائی کم دیوال پورش پا تیرو سار وقتی را لیل نبی علیہ السلام تیرا تول علوی وی سیب دا گرانا دا چی مونگ دی بر یوتری زمون دا خبولار دی وی نا خیر دی زمان دا طرف نتاسو تا اجازت دی اس خبر نشتا اس اگا کور نشتا ابو ایوب انصاری ناغین پس نبی علیہ السلام بیا بل کور تا منتقل شوی دی وفات چکم دفن دی پا بل کور کے دی دا ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کور نقشہ چی تاریخ موادخینو لکلی دا ماغ مواجهه شریفه که نبی علیه السلام من السلام واچهی او بیا باروزی بقی سیرتا نو چلک خی طرف تا یو ستن دا یو غط ستن والا را دفا داغا میدان که دارون بی ستن داد تاریخی ادا دا حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ خلق با نبی علیه السلام لا سیزون راولل تحفه بی راولا تحفه بی قبلولا صدقه بی نقبلولا خیرات چفتا اگر بے صحابو لورکولا جتا سوی قرآن پخبلا بے نخوانا او چھے کم ترکارے کی با اوگا ویا پیاز دو پکی کچا اب ایم نے استعمالو
چاول ترکاری راوړه نو پاره کې بوئی غوندې وي داسې شی دی پکې ویسه دا وګ پیاز دی پکې ابو ایوب انصاری دا ورته وی دا تاسو خوره او دې نو څه حرام دی تاسو نه پرم حرام بای مونږه څنګه وکړو وې دا حرام نه دی خو زب زما فرشتو سره سرګوشي د مال فرشتي راځي اني اوناجي مله توناجي مال جبريل راځي تاسو له خونه راځي چې بیا زما د خولې د وګو او د پیازو بوئی دی نو بیا جبريل عليه السلام راځي ګوته به پکې ولا واله نو بیا به هغه ترکاری ابو ایوب انصاری رضی الله عنه اللہ قرآن شریف پہ فرمائی دمکے کافرانو تا الا تنصروہ تتاسو در پیغمبر نصرت او مدد نکوے فقد نصرہ اللہ اللہ وی میں مدد کرے اذ اخرجہ الذین کفروا کافرانو رو وستا ثانی اسنین دو بیم در دونو اذ ہما فی الغار او بغار کے درش پہ تیری کرے دی اذ یقول لصاحبی اخبر مرگری تیوے لا تحزن غمونکے ان الله معنا اللہ تعالی فرمائی وی ایدہ بجنود لم تروها وی پدا سے لخکروں میں ولا مددو کہ جتا سن ندید بس لخکروں میں او اللہ دقا یاد کی رستوائی وی جعل کلمت الذین کفروا السفلا کافرانو دین ملان دے کر او کلمت اللہ ہی العلیاء اللہ وی مخبل دین اچت کر با اللہ مقصد دا نبی علیہ السلام پر علی گلو کسو هو الذي ارسل رسوله ليظهره على الدين كل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله اذا اسلام پټول دینونو باندې غالب شي په مدینه منوره هجرت دا د اسلام د غلبې ذریعہ وګرځیدل دا حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانہ کې چې کله فیصله کېده چې یو تاریخ مقرره نو چاوی چی سیب دا پیغمبر علیہ السلام دا ولادت نا تاریخ شروع لکہ عیسائیانو چی دا عیسیٰ علیہ السلام دا ولادت نا شروع کردی عیسیٰ وی تاریخ دا اسلامی تاریخ با دا پیغمبر دا ولادت نا شروع وینا ویدا دا عیسائیانو سر تشبیر ازی چاوی خدا پیغمبر علیہ السلام دا وفات نا بے مقرر کو ویدا سب نکو ویدا علیہ السلام وفات خو یولوی صانحہ دا یولوی غم دے بیا با ہر کال منتدہ غم رایا دے فیصلے پر یو کجرا بدا ہجرت نہ مقرر ولی دکا ہجرت دا اسلام دا غلبی اولوی دروازہ دا اولوی باب دا مکی مکرمی پا زندگی کی دا نبوت نم پس دیار رسکال نبی علیہ السلام تیر کرے پا مکہ کے طول زندگی دری پنزو سکال تیر کرے دیار رسکال دا نبوت تی لیکن دا اسلام غلبہ خوالتا نو آکر او چی مدینہ منوری تا نبی علیہ السلام تشریف روڑو جہاد فرض او دا اسلام غلبہ مرالا وی دا ہجرت نبا شورو کرو نو هجرت کو پر بیو الاول کرے او تاریخ دا محرم نہ شروع شو ولی لکہ پیغمبر علیہ السلام صحابو تا دا محرم نہ حکم کرے فذل حج کے چکلا دا انصار دا مدینے راغلی و پیغمبر علیہ السلام سره بیعت وکړ دلوی اختر په میاش کې او غی دا هجرت دعوت ورکړ نو نبی علیہ السلام دا غی دا تلو نه پس په محرم کې صحابو ته حکم کوي دې مدینه ته روان شي نو دا هجرت حکم او دا صحابہ و هجرت دا محرم نشورو شبه او محرم پا اشور حرم کی بیو عظیم و میاشتا و تاریخ دا محرم نشورو شبه دا هجرت دا نبی علیہ السلام نو هجرت دا پیغمبر علیہ السلام دا اسلام او دا دین یو لوی دروازہ دا دا مدینی خلقو پیغمبر علیہ السلام پی جندلیو او اکثریت دا مدینی خلقو پیغمبر علیہ السلام با دی ایمان رو او قسم دے کہ دا مدینے خلق دا حضور پاک سر کم محبت او کم مینہ کرے دا داغی بیان در تین شال اللہ جائز دے جو مجھوئے کہ دا مدینے دا خلق سمر محبت او سمر مینہ ہو او حضور پاک دا مدینے دا خلق پا حق پہ فرمائی وی لولا الہجرتو لکن تم را امید الانسار وی کہ ہجرت نمی فرض نو دبا مدینہ کی پیدا ہوئے دبا ہم دا انسوار انہیں او کسوئے مائن دا جو مجھوئے چې څوک د مدینې يهوديان راغلل او پیغمبر علیه السلام سره ملاقات وکړ دا غي ملاقات و نسیکو او د مدینې د انصارو متعلق نو ته بیان وکم او مسجد نبوي بنیادی بیا یې خوري دی جوړ کړی دی نو ان شاء الله دا د هجرت دریما سلسله دا که خدای پاک جون راکړ آینده جمعه کې درته بیان کړ او تاسو به اسه اندازه لګولې چې د دین د پاره او د اسلام د غلبې د پاره او د اسلام د نشر اشاعت د پاره دوالو جهان مبارک سردار و دار صحابو سمر قربانی ور کرد سو بر اخپل قرن یوش پم بار تیرنه کورو نپاتش زمک پاتش وی
او د ډېرو صحابو نه پکې بیبیانې پاتې شوې، د چا نه بچي پاتې شوې، د چا نه ښځې پاتې شوې، د چا نه مور او پلار پاتې شو، چا نه رونو تربوران پاتې شو. او په سوونه کیلومیټره صحابه کرام ډال سفر یې وکړ پردي وطن کې، او بې سره بې سامان لاړه، ځان سره یې کډې لرې ګرځولې چې کډې وړو او سامان وړو، او نه کډې وړې شوې. دا د اسلام په خاطر، او خدای پاک هماغسې وکړل چې الله را اسلام غالب کړ، او که شرک و کفر و که یهودیت او نصرانیت و دا خدای پاک مغلوب کړ، الله د اسلام نه غلبه وکړي. دا خو دې خبرو ضرورت نشته. بعضې خلک تور پټکي متعلق وایي چې دا تور نشان د ماتم نښه ده، دا هسې په زور خبره ده. د پیغمبر علیه السلام مبارک په یو موقع تور پټکي لیدلی شوی دی، تور پټکي پیغمبر علیه السلام وهلی دی، خان دا څه د ماتم او دا ښه نه ده. نبی علیه السلام پخپله په سر کړی دی. که یو کس چېره دعوت ورکړي ځان سره خپل ملګري بوځه او ملګري ته نه ویلې نو دې تلی شي که نه؟ بالکل چې تا ته وي چې ځان سره راوله به دا شکر. دا خو اوږده مسله دې راته مخکې کړه. بعضې خلک تبلیغ د عالمانو کار دی، جټ سړی به په تبلیغ کې نه دي، پخوا خلکو خو بسترې نه وي راغښتې. خبره دا ده زما رو دین زده کول تبلیغ دا چې دا کوم علما دي دا هغې جدا مقصد دی، عوام چې دي دا هغې جدا مقصد دی. علما دي د پاره دي چې بل ته دین وښایي، عوام دي د دي چې د بل نه دین زده کړي. دا څه ده کنه؟ علما دي د پاره دي چې بل ته دین وښایي، عوام دي د پاره دي چې د بل نه دین زده کړي. نو دین زده کول د جټو کار دی، ښه تبلیغ کې وتل د جټو کار دی. جټو له پکار دی چې تبلیغ کوي دي چې څه زده کړي، مونځ به زده کړي. مونځونه د خلکو خطۍ چې لاړ شي مونځ زده کړي، او د سونو طریقه نه وردي او دس چل زده کړي پکې، او ږیره پرېږدي پکې دینداري حاصلېږي. نو ټیک ده چې دین د ښودل د علماو کار دی، خو دین زده کول د چا کار دی؟ بیا د جټو کار دی. نو علما دې هم دي چې بل ته دین پکې وښایي، او جټ دې هم دي چې د بل نه دین زده کړي. او مخکې خو یې بسترې چا نه ته کوم ځای بې بسترې تا د هغوی نه دی، هغوی بې بسترو خواران ګرځېدل په ملکونو باندې ګرځېدل. دا انتظامي امور دي، ښه انتظامي امورو باندې د بدعت اطلاق نه کېږي. صحابه کرام کو وطن وطن ګرځېدلي دي، او امت دین رسول دی. او ورونو زه یو خبره درته کوم، دا هغه وخت دی کنه چې د ټولې دنیا کافر راغونډ شوي دي د مسلمان خلاف. تاسو وینئ په افغانستان کې، په عراق کې، د ټولې دنیا کافر، او د ټولې دنیا د کافرانو نظریه د یو بل نه جدا جدا ده. د هندو جدا سوچ دی، د عیسائی جدا سوچ دی، د سوته وي د روسي جدا سوچ دی، او دارنګه د جاپان والا، گوتم بود والا، مذهب والا دي. دا ټول مختلف مذهبونو والا رانغت او یو ځای شوي دي د مسلمان خلاف سازشونه کوي، کوي که نه کوي. او مسلمان خپل مینځ کې سره یو بل پسې لګیا دي، تبلیغ ښه نه دی، او فلانکې شی ښه نه دی، او فلانکې ښه نه دی. خدای دپاره ځان یو کې، یو موټی شی، یو اتحاد په ځان کې پیدا کړي، یو اتفاق په ځان کې پیدا کړي. د دین که څوک په یو میدان کې لږ خدمت هم کوي، دا لویه خبره ده. چې څوک د دین خدمت کوي په هره لار کې چې دی، دا هغه بد موایه صفتونه کوي. ورشه وګورئ، د هغې نظریې ټول مخالف دي، ستا خلاف یو دي، ته په خپل بیان کې سره مخالف یې. څوک یو پسې بل اسپیکر لګیا دی، څوک بل پسې لګیا دی، څوک بل پسې لګیا دی. د دین یو سړی خدمت کوي، داد والا ورکه چې تلی شي لاړ شه، چې نه شي تلی بد موایه ده. چا د خدای بدنه د قیامت پر ورځ تپوس کوي، زما رونو چا پسې بد موایه؟ ما علماو پسې بد وایه، ما په تبلیغ والا پسې بد وایه، ما په پیرانو صاحبانو پسې بد وایه، او نن ورو ډلو پسې مجاهدین یا وغیرہ نور داعیین دی پسې بد موایه. په دین اسلام کې د هر چا خپل ځای شته، او هر څوک لګیا دی په خپل دین کې خپل خدمت کوي. بس دا کوشش د دین لپاره کوي، خدای زموږ د اسلام او دین غلبه پیدا کړي. قرآن کې الله فرمایي واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وایي د خدای په قرآن یو شی او ډله بازی مې جوړه، خدای دې ډله بازو نصیب کړي. دعا کوي رب العالمین ته زموږ نه راضي شي، د نبی علیه السلام په سنتو زموږ عمل نصیب کړي، او د پیغمبر علیه السلام تابع دار مو الله جوړ کړي. د دین نقشه زموږ خپل کړي، الله اسلام له غلبه ورکړي، دین له غلبه ورکړي، د بې عزتۍ او د رسوایۍ د جرم نه مو ساتي. په دې وطن کې موږ د قرآن او د سنت نظام راولې، ته زموږ نه خدای راضي شي، او د خپل قهر او غضب نه په دواړه جهانه په امن او په حفاظت کې وساتي برحمتک یا ارحم الراحمین. ما دا په دې نشته، د شکیل د مور ویملا ده،
دعوتو کې خپل پاکي مغفرت نصیب کړي الله دې مغفرت نصیب کړي سمو مرتګانو فاتح خدای ټول رحمت کړي.